درمون اوریدونکو دا ریډیو پاکستان اسلام آباد بارانو نشریات پښتو سانګ آواز ده. تاسو اوره پروگرام د ګولونو سانګ زم تاسو کوربه سردار یوسف زید او پروگرام پروډوسر ده محترم سید الله خان صاحب. دا پروگرام په دې برخه کې د یو ډیر نامتو نومیاله شاعر ادیب دا جون په حق لوي تاسو سروایو څوک چې اوسوس او پات شوی ده کوارت سره تعلق ده. نومیالی مړ شي خو نمونه ژوندۍ پاتې شي درانه نمونه د هاغلو ابدي پاتې شي. د پښتو ژبې وتل شاعر ادیب او ډیر درون خوږ انسان پښتون اجاز خټک د اوږدې ناروغتیا نه پس د نهې په ورځ په 13 جولای وفات شو. جنازه یې د شورو په ورځ سهار 8 بجې واټ لاچه عیدګاه کې ادا کړې شو چې پکې د کلي علاقې خلکو ګڼ شمېر کې ګډون وکړ. هغه د کواټ لاچه اوسیدونکو خو په کیډیا ټاونشپ کواټ کې استوګنو. خدای بخلې اجاز خټک با د ادبي مبارزې او خپل سپین سپیزلي کردار په برکت مدام ژوندی وي. مرحوم په ملک دننه او بهر پښتو ادب او پښتونولۍ دپاره عملي کارونه کړي دي. شاعري یې کړې ده، نثر یې لیکلې دي، کتابونه یې چاپ کړي. د ملک دننه او بهر یې ادبي تنظیمونه جوړ کړي او په ډېر استقامت، حوصله او کامیابۍ سره یې چلولي دي. خدای بخلې اجاز خټک وینا مطابق د پیدایش نیټه په کاغذونو کې 12 اکتوبر کال 1925 لیک ده، کم چې د دې د عمر نه 2 کاله کمه ده. مور پلار ورله نوم تاج انور خود او ادبی نوم اجاز خټکو. گورنمنٹ های اسکول لاچه کوهاټ نه لسم کولو نه پس گورنمنٹ ڈگری کالج کوهاټ نه گریجویشن کړو. کال 1906 کې د پېښور یونیورسټۍ نه پښتو کې د ماسټر ڈگری ترلاسه کړې وه او ډسټرکټ اکاؤنټس آفس کوهاټ کې برتی شو. د اجاز خټک د وینا مطابق 3.5 کلونه پس یې دغه نوکری پرېښوده او د غوره روزګار لټونکې متحده عرب اماراتونو ته سفر وکړ. خدای بخیل اجاز خټک کال 1901 نه تر کال 2013 پورې 34 کلونه اماراتو کې تیر کړل. کال 2013 کې وطن ته په واپسۍ د کوهاټ ټاونشپ غونته ښایسته رهایشي ټاون کې کور جوړ کړ او هم دلته پوخ پوخ استوګن شو. که چېرې موږ د خدای بخیل اجاز خټک د ادبي جون جاج واخلو، دا خبره په ډاګه کیږي چې هغه په صحیح معنو کې د ګفتار په ځای عملی کردار ته پاملرنه کړې وه. پښتو ادب کې هغه ته یو لوړ مقام حاصل دی. هغه د اعلی پایه ژور نظره او صاحبګو شاعر او د کمال نثر لیکونکی و. د هغه د وینا مطابق ادبي سفر یې د ارواښاد استاد سعدالله خان حیران د سوري لاندې شروع کړو. د استاد سعادت سحر وینا مطابق اجاز خټک په 9 جمعات کې سبق ویلو چې درنه پښتو ادبي ټولنه کوهاټ په نوم یې د ځوانانو یو ادبي تنظیم جوړ کړو. هغه د پښتو ادب ودې په غرض کوهاټ لاچه کې د پښتو ادبي ټولنې لاچه بنیاد کې خود او د لرو بر ستر ستر شاعران ادیبان یې د دغه ټولنې ادبي دستورو کې میلمانه کړل. د دغه ټولنې په برکت کوهاټ لاچه کې پښتو ادب ډیره وده ومونده او د علاقې خلکو کې خپلې ژبې سره د مینې جذبې په غورزنګونو شوې. خدای بخیل اجاز خټک چې کله اماراتو ته لاړو نو پښتو ادب سره مینه لا زیاته شوه. اجاز خټک ته دا اعزاز هم حاصل دی چې د عربو په ځمکه د پښتو ژبې لومبۍ ادبي ټولنه امارات پښتو ادبي ټولنه امارات مرکز دوبۍ کال 1901 کې جوړه کړه. خدای بخیل اجاز خټک سره د دغه ادبي تنظیم بانیانو ملګرو کې الیاس ټلوال، مشتاق احمد مشتاق، فرید ګل استاد، ایوب سلطان بندیوان، سلطان فریدی او شیرباز خان سیال شاملو. اجاز خټک وینا مطابق د ملګرو په مرسته د عربو په ځمکه د پښتو لومبنۍ مشاعره کوله، نو په بلنه کې د رحمان بابا او خوشحال بابا عکسونه چاپ کړل. وایي چې دغه بلنو مې اماراتو کې د پښتنو په دیرو ویشلې، نو د ځینو ساده پښتنو دا خیال و چې ګینی دا دواړه باباګان به راځي او په دوپړو باجو صرف مجلسونه کوي. خو چې مشاعرې ته راغلل، د شاعرانو کلامونه واورېدل، نو لا ډېر خوشحاله شول او بیا تپوسونه کول چې بله مشاعره به کله کوي. یاد دی وی چې دغه مشاعره د ماسخوتن مونځ نه تر سحر بانک پورې جاری وه.
له دغه وروسته اجازه خټک ادبی حالې زلې نور زیاتې کړې. هغه وایي چې ما د سفارت په ذریعه د قطر، مسقط، بحرین او سعودي عربستان ادبی ملګرو سره رابطې وکړې او دا شان دې ته مې د ادبي ټولنو جوړولو تجویزونه ورکړل. دغه شان حسین احمد صادق او وزیر جانان غونتې نامتو شاعرانو قطر کې پاک پښتو ادبي ټولنه جوړه کړه او نورو ملګرو دغه نورو عرب ملکونو کې ادبي تنظیمونه جوړ کړل. د اجازه خټک د ادبی هلو ځلو برکتو چې اماراتو کې پښتانه په ادبی، کلتوري، اولسي او سیاسي توګه بیدار شول. د اماراتو په کچ پښتون رورولي تنظیم، پښتون ویلفیر اسوسییشن امارات او وروستو د عوامي نیشنل پارټۍ د اماراتو څانګه جوړه شوه. در واخات اجاز خټک د عملی مبارزې یو بل برکت دا هم په نظر راځي. د دوی د ادبی هلو ځلو وروستو د اماراتو الکترانیک میډیا کې د پښتو نشریاتو آغاز وشو. د اماراتو ریډیو رسول خیمه نه د جمعې په ورځ د دوو ګنټو پروګرامونه شروع کړی شول. چارواخات اجاز خټک او نامتو شاعرانو خالد اسرت او محمد ګل منصور یې قربانه پاتې شول. پښتو ادبی ټولنه اماراتو مرکز دوبه کال 1971 کې پلوشې په نوم لومبه او کال 1973 کې خوشحال رحمان نومې دویم کتاب چاپ کړل. دغه تنظیم ټول ټال 150 کتابونه چاپ کړی دي. خدای بخلی اجاز خټک د پښتو ادبی ټولنه لاچه کوارت، امارات پښتو ادبی ټولنه امارات مرکز دوبه بانی او د ساحو لیکونکو کوارت صدر پاتې دی. د سره سره اجاز خټک د مسافرې د وختونو ملګری اشتاق احمد مشتاق په مرسته چچ ویسا کې هم یو ادبی ټولنه جوړه کړې وه. شور شور خاموشی، آینه، ناتیه کلام یې چاپ کتابونه دي. عربستان کې د پښتو ادبی، کلتوري، ولسی او سیاسي تحریکونه، زما افسانه، د پښتو ادبی ټولنه لاچه تاریخ، نور سو یې ناچاپ کتابونه دي. ارواخادی جاز خټک د ډیر وخت نه د زړه مریضو وخت په وخت علاجونه کول. تیر یو میاشت نه ناروغتیا نور زیاته شوه چې ورسره نور مرزونه هم راګیر کړو. دا خوک شیرین انسان، سوچه پختون، نومیال شاعر، خاکنگار، افسانه نگار، عملی مبارز د کال 2013 په 19 جولای کوارت لاچه کې خاورو ته سپارل شو په ګور یې نورشه. د پښتونخوا او عرب ملکونو کې میشته ادبی ټولنو ذمواري ده چې د خدای بخلی اجاز خټک ناچاپه کتابونو چاپ کولو دپاره په هنګامي بنیادونو کار وکړي. په سیاسي ګوندونو کې عوامي نیشنل ګوند نه تمه کیدلی شي چې د خپلو روایاتو مطابق د خدای بخلی اجاز خټک ادبی، کلتوري او اولسي خدمت ته د قدر په سترګه وګوري. د نیکه نوم د یادګار پرېږده خوشحاله، عقوبت له دې فانی دنیا نه تلشته.